Assalamu alaikum warahmatullah. Welcome back to JM Online Academy. I am Muhammad Yusuf Safai, your English lecturer. In today's lecture, I'm going to teach you alphabet. What is alphabet and how many alphabet letters we have. First of all, whenever we want to learn something, we have to know about the definition. سلامونه نیکی هیله احترامات خبر زده کوونکو په تیر درس کې مونږه د کلاس په انټروډکشن باندې خبرې وکړې. نننی درس چې ځای زمونږه الفابet دی او راځو د الفابet مربوط کوم هغه معلومات انفارمیشن چې دی هغه مونږ تاسو سره شریکو. د هر څه نه مخکې که غواړئ تاسو یو څیز زده کړئ نو هغه دپاره ډیفینیشن یا هماغه تعریف ډېر زیات مهم دی. نو راځو موږ هم د الفابet هغه ډیفینیشن اخلو. اوس راځو what is alphabet. الفابet څه ته ویل کېږي؟ Alphabet letters is the collection of letters. Collection means collection څه معنا؟ مجموعې ته ویل کېږي. څه شی؟ مجموعه. Collection means مجموعه is the collection of letters. Letters ته ویل کېږي بیا توري. موږ سره توري دی. is the collection of letters from A to Z. دا د حروفو مجموعه دی، د تورو مجموعه ده د A نه نیولې تر Z پورې. که تاسو وګورئ د A نه تر Z پورې دا موږ سره ټول یو مجموعه ده کنه یو کلیکشن دی. نو دې دپاره موږ څه وایو is the collection of letters from A to Z is called alphabet. In English language we have 26 alphabet letters. په انګلیسي ژبه کې موږ شپږ الفبا توري لرو چې هغه راځو زه ته هر یو بیل بیل پرونانس کوم او تاسو د ویډیو سره ما سره هم تاسو شی کوئ ریپیټ کوئ. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. د الفابet تعریف مو واخیسته. اوس راځو د الفابet types of alphabet letters راخلو چې د الفابet کوم اقسام چې دي په کوم برخو ویشل شوي دي هغه هم ګورو. types of alphabet letters موږ سره په دوه برخو لکه تاسو چې څرنګه مخکې ما ویلې چې الفابet په دوه برخو ویشل شوي دي چې یو as a form دی او بل چې دی as a sound دی. as a form means د شکل له مخې چې الفابet تورو هغه شکل کوم ډول دی چې کومه سې لیکل کېږي هغه موږ ته راښیي. مثلا موږ ته وایي چې دا A توری دی دا کومه سې لیکل کېږي، B کومه سې لیکل کېږي، C N تر Z پورې د دې دا شکل موږ ته راښیي چې تاسو څنګه کولی شئ الفابet letters ولیکئ. کله چې تاسو دا وکولی شئ الفابet letters زده کړئ او د هغه شکلونه تاسو وپېژنئ نو تاسو کولی شئ بله ورځ یو ورډ ولیکئ، یو سنټنس ولیکئ او یو پاراګراف ولیکئ په ډېر اسانۍ سره. نو تاسو که الفابet letters as a form تاسو سره مرسته کوي چې تاسو رایټینګ سکلز ښه شي ښه شي ورکړي. بیا موږ سره as a form چې دی په دوه برخو ویشل شوي دي چې دی capital letters دي یا upper case دی چې ورته بل نوم اخیستل کېږي غټ توري او small letters چې دي هغه کوچني توري دي چې په راتلونکي درس کې به دې تعریفونه موږ اخلو. فقط نن تاسو نومونه سره اشنا شئ. capital letters معنا غټ توري او small letters معنا کوچني توري. ښه اوس راځو as a sound. as sound یا د تلفظ له لحاظه دا کوم مرسته کوي موږ سره د انګلیسي په زده کولو سره. موږ ته خو وویل شو چې دا A داسې لیکل کېږي، B داسې او C داسې او N Z همدغسې. اوس د دې تلفظ کوم څه کېږي؟ دا A توری دی د دې تلفظ کوم ډول دی، د B توری کوم ډول تلفظ دی، C. نو موږ سره دا مرسته کوي چې وکړو د دوی هغه تلفظ زده کړو، پروننسیشن زده کړو. کله چې موږ د الفابet تورو دغه شپږ تورو تلفظ زده کړو نو موږ کولی شو اسانۍ سره یو لغات شی کړو، پروناونس کړو، یو ورډ یو سنټنس کولی شو پروناونس کړو. نو موږ سره دا په سپیکینګ کې مرسته کوي. کله چې موږ دغه توري زده کړل نو په سپیکینګ کې به موږ سره ډېره زیاته مرسته کوي. کله یو لغات غږ ورکوي کله نه ورکوي. دا ټول موږ سره الفابet letters کې دا مرسته کوي. ښه الفابet letters د ساوند له لحاظه په درې برخو ویشل شوي دي. کوم کوم دي موږ سره؟ vowel letters دي. vowel letters کوم توري ته ویل کېږي؟ غږ لرونکي توري. semi vowel letters دا کوم توري دا هغه توري دي چې نیمه غږ لرونکي توري دي. او consonant letters دا چې دي بې غږه توري چې په راتلونکي درسونو کې به د دې پنځو واړو او ټولو ډیټیل سره موږ تشریح کوو او تاسو ورته منتظر اوسئ. اوس راځو د لغتونو بخش د ورډ سیکشن ته چې موږ سره کوم essential words چې دي هغه اساسي words چې دي هغه موږ تاسو سره شریکوو. اول راځو موږ سره word number 1 چې دی boy. boy means هلک. boy means هلک. B-O-Y means هلک. girl G-I-R means جلی girl. M-A-N man means سړی. W-O-M-A-N woman معنا ښځه. S-T-U-D-E-N-T student means شاګرد. teacher T-E-A-C-H-E-R teacher means استاد. B-O-O-K book means kitab. P-E-N pen means قلم.
pencil means pencil pencil. یو ځل زه بیا تکراروم تاسو boy boy girl girl man man woman woman student student teacher teacher book book pen pen pencil pencil. اوس هم راځو ستاسو د هومورک برخې ته. ستاسو هومورک د نن ورځې دا دی چې موږ ته کوم لغتونه چې موږ تاسو درکړي د هغې کې به تاسو سنټنس جوړوئ. یو دانه سنټنس به جوړوئ او موږ ته به واتساپ ګروپ کې تاسو هغه رالیږئ او هغه موږ بیا چیک اپ کوو او بعد د هغې نه تاسو وایي کوم هغه مسټیکس چې تاسو کړي او موږ هلته حل کوو. ډېره زیاته مننه.